بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ګوره خبر نیوز او زیم تحسین الله تاثیر. یو نظر باچوړم به پر سر خبرونو. خارجه وزیر شاه محمود قریشی په یو روزنی سرکاری دوره دوحا ته رسیدلی. شاه محمود قریشی به قطری وزیر اعظم، نائب وزیر اعظم، خارجه وزیر او نور قطری چارواکو سره اهم ملاقاتونه کوي. د خارجه وزیر وینا ده چې قطری چارواکو سره به دواړه خیز تعلقاتو او افغان مفاهمتي عمل متعلق خبرې کوم، ځکه چې افغان مفاهمتي عمل کې قطر هم کردار ادا کوي. قلعه بالاحصار د خالی او اتوار پر ورځ د اولس لپاره پرانیستو فیصله شوې، خو ورته ورتل د ایوان صدر او ګورنر هاوس نه هم سخت دی. د قلعه بالاحصار سیل لپاره به یوه هفته درخواست مخکې درخواست جمع کول وي. درخواست ګزار به د اس ایم ایس په ذریعه خبرولی شي. د لویو لپاره شناختي کارډ او ماشومانو لپاره پامبي یا د سکول کارډ به لازمي وي. وابرا ترجمان د مومن ډیم د بنیاد تیګه ایښودو دستوره ځنډولو تصدیق کړی. دغه دستوره به د جنوري په دویمه نیټه کېده چې پکې به وزیر اعظم عمران خان او چیف جسټس میاشت عاقب نثار هم شرکت کولو. ذرایو دعوه کړې ده چې دستوره د ډیم تیګه کې تنازعاتو له وجې ځنډولی شوې ده. ټویټر نه اغوا شوي نیرو سرجن ډاکټر ابراهیم خلیل اولس ورځې تېرېدو باوجود هم بازیاب نه کړی شو. کویټه په شمول ټول بلوچستان کې او پی ډیز نه ډاکټرانو بایکاټ جاری دی چې له وجې مریضان د سختو مشکلاتو سره مخ دي. ډاکټرانو دړکه ورکړی که چېرې ډاکټر ابراهیم زر تر زره بازیاب نه کړی شي نو هغوی به ایمرجنسي سروسز هم بند کړي. د پاکستان پیپلز پارټي اهم اجلاس نن غرمه بلاول هاوس کراچۍ کې رابلل شوی. اجلاس کې به آصف علي زرداري، بلاول بټو او د پارټۍ مرکزي او صوبایي قیدین ګډون کوي. ذرایع وایي چې اجلاس کې به جی ټي رپورټ او د پی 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 قیدینو نمونه چې سیل کې شاملولو په معامله باندې غور کیږي. کراچۍ کې مټایانې خرڅونکي نابینا تن لیاقت په اکاونټ کې هم د کرونو روپو ټرانزیکشن پته لګېدلې ده. ایف بی آر مطابق د لیاقت اکاونټ کې د 2.5 کروڑ روپو ټرانزیکشن شوی. ایف بی آر مټایانې خرڅونکي تن تفتیش لپاره طلب کړی. متاثره تن وایي زه خو مټایانې خرڅوم او خپل بچی پالم، ما خو 2.5 کروڑ روپۍ چېرته خوب کې هم نه دي لیدلي. چینی سفارتخانی سی پیک منصوبې لاندې چین د 40 ارب ډالر قرضې واپسې متعلق خبرونه بے بنیاد ګرځولې. چینی سفارتخانی خپل وضاحتي بیان کې ویلي دي چې چین پاکستان د انفراسټرکچر منصوبو لپاره 15.8 ارب ډالر ریاسي قرضه ورکړې ده چې واپسي به کال 2021 نه شروع کیږي. د پاکستان یو اخبار دعوه کړې وه چې پاکستان به چین ته 40 ارب ډالر قرضه واپس کوي. بنگلہ دیش کے عام انتخابات لپاره د ووٹنگ عمل جاری دی. انتخاباتو کې د حکمران ډلې عوامی مسلم لیگ او بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی په قیادت کې قائم د اپوزیشن اتحاد ترمنځ د سخت مقابله امکان دی. د عوامی مسلم لیگ سربراه شیخ حسین واجد په څلورم ځل د وزارت عظما څوکۍ لپاره میدان کې ده. د بی ان پی لیډر خالد زیاته کرپشن په الزام کې 19 کاله قید سزا ورولې شوې ده. سوات ملم جبه کې دوه ورځنی سنو فیسټیول سر ته رسیدلی چې پکې ملکی او غیر ملکی سیلګرو برخه اخیستې او د فیسټیول نه خوندونه پورته کړې. اختتامي تقریب کې د آتشبازۍ شانداره مظاهره هم شوې ده. د ګلګت بلتستان وادي نلتر کې د ساجیا خان سکینګ چمپینشپ باقاعده افتتاح شوې. د مقابلو لپاره زبردست آیس ریزورټ او سکینګ سلوپ جوړ کړی شوی. ایونټ کې یوولس ټیمونه برخه اخلي. د جون کې هفته کې د بارانونو او برفباری سلسله شروع کېدو امکان دی. موسمیاتو محکمې نهي او شروع پر وخت بلایي او وستي سیمو کې د باران او په غرونو د واورې ورېدو پیشنګوئی کړې. جمعې نه اتوار پورې هم مختلف علاقو کې د باران امکان دی. وزیر خارجه شاه محمود قریشی د قطر په روزنۍ دوره دوحا ته رسیدلی. وزیر خارجه به د قطري هم منصب او نور اعلی حکامو سره ملاقاتونه کوي. ملاقات دوران به دواړه خیز تعلقاتو او افغان مفاهمتي عمل باندې تبادله خیال کیږي.
وزیر خارجه شاه محمود قریشی دوحه ته رسیدو باندې د قطر چیف او پروتوکول او پاکستان سفارتخانه اعلی حکامو په ایرپورټ د هغه استقبال کړي. شاه محمود قریشی به په دورې دوران د خپل هم منصب سره ملاقات کوي. وزیر خارجه به د قطر نور اعلی حکامو سره هم ملاقاتونه کوي. ملاقات دوران به دواړه خیز تعلقات او تجارت او سرمایه کاری باندې خبرې اترې کیږي. د دوران به افغان مفاهمتي عمل متعلق د قطر چارواکي هم په اعتماد کې اخیستلی کیږي. روانېدون وړاندې وزیر خارجه ویلي دي چې پاکستان کې د سرمایه کاری بې پناه مواقع موجود دي. دورې قطر کې به دو اړخیزه تعلقاتو تجارت او سرمایه کاری حوالې سره خصوصي خبرې کیږي. د پېښور تاریخي مقام قلعه بالاحصار د سیلګرو لپاره پرانستل شوی، خو شرایط یې دومره سخت دي چې هر چا د هلته تګ آسان نه دی. میډیا ته هم د کورج اجازت نشته. د وزیر اعظم عمران خان احکاماتو په رڼا کې صوبایي حکومت بالاخر قلعه بالاحصار د سیلګرو لپاره کھلاو کړه. سیلګری کولی شي چې د هفتې او اتوار پر ورځ سهار لسو بجو نه تر مازدیګر څلور بجو پورې د قلعه بالاحصار سیل وکړي. د قلعه بالاحصار کتلو لپاره شرایط انتهایی سخت دي. د بالاحصار انتظامیه مطابق چې څوک هم سیل لپاره راځي نو یوه هفته مخکې به د شناختي کارډ کاپي، موبایل نمبر او نور معلوماتو سره درخواست ورکوي. درخواست منظورېدو په صورت کې به متعلقه تن ته میسج کولی شي. دې نه علاوه د شناختي کارډ فارم بې او تعلیمي ادارو کارډ بغیر هم څوک نشي تللی. سیلګرو ته به صرف یوه ګنټه په قلعه بالاحصار کې د ګرځېدو اجازت وي. بلخوا میډیا ته هم د قلعه بالاحصار د کورج اجازت نه ورکولی کیږي. چارواکي وایي چې د سیکیورټي خدشاتو پر وړاندې سخت شرایط کې ښودلی شوي دي. د وابډا ترجمان د مومن ډیم سنگ بنیاد دستوري ځنډولو تصدیق کړی. د مومن ډیم افتتاحي تقریب د جنوري په دویمه نیټه و چې پکې به وزیر اعظم عمران خان او چیف جسټس میا ثاقب نثار هم شرکت کولو. ذرایع وایي چې افتتاحي دستوره ټیکه کې رامخته شوي تنازعاتو له وجې ځنډولی شوي. ولې یو چارواکي ویلي دي چې د یو اهم شخصیت د مصروفیاتو په وجه د سنگ بنیاد ایښودو دستوره د لم لیډ ښکار شوې ده. د 800 میگاواټ مومن ډیم منصوبه به یو واری بیا د زنخ کار شوې ده. په دویمه جنوري د بنیادی تیګې ایکې قودو دستوري لپاره ټول انتظامات سرته رسولی شوي او دعوتنامې هم لیږلی شوي وې. د وابډا سرچینو تر مخه تېر ورځ د محکمې اهلکارو دعوتنامې کینسلولو په اخله مختلف شخصیاتو ته کال کړی او د دستوري په نه کېدو یې معذرت کړی دی. د مومن ډیم تیګې ایښودو دستوره کې وزیر اعظم، چیف جسټس، آرمی چیف او نور یو شمېر اعلی چارواکو ګډون کولو. د دستوري لپاره ټول انتظامات مکمل کړی شوي او ډېره خرچه پرې هم راغلې وه. ذرایع وایي چې د مومن ډیم منصوبې تیګې په هکله د تنازع نه پس دستوره ځنډولی شوې ده. ولې د وابډا چارواکي وایي چې دا یو اهم شخصیت د مصروفیاتو په وجه دغه دستوره د ځنډ ښکار شوې ده. د خبرونو سلسله به جاری وي. وخت شوې لنډې شاندمې خیبر نیوز سروسې. پاکستان مشرۍ کې به دوه کسیزه بینچ سماعت کوي. تفصیله تر مخه د سپریم کورټ او پاکستان چیف جسټس میا ثاقب نثار او جسټس اعجاز الحسن باندې مشتمل ډویژنل بینچ به د فاټا انټریم ګورننس ریګولیشن په حقله د پېښور های کورټ فیصلې پر ضد د ګل پرواز اپیل سماعت کوي. د خیبر پختونخوا حکومت په اپیل کې دریز خپل کړی شوی دی چې پېښور های کورټ حکومت لا یوه میاشت کې دننه زم شوي قبایلي ضلعو کې عدالتونو جوړېدو او جوډیشل نظام نافذ کولو حکم جاری کړی. حکومت د عدالت اوس معنا وخت غوښتی چې عدالتونه جوړولو لپاره دې هغوی ته وخت ورکړی شي. پېښور های کورټ د اکتوبر په 13 نیټه کال 2018 باندې عدالتي اختیارات استعمالولو څخه منع کړی او تفصیلي فیصله جاری کړې وه. د پېښور ملازی سیمه اولس د بجلی او ګیس لوډ شیډنګ سره سره د خراب سړکونو پر ضد په احتجاج راوتلی او د حکومت د ګیس او بجلی لوډ شیډنګ ختمولو او د علاقې سړکونو پخولو مطالبات کوي. تفصیلات به راکوي زموږ همکار رشید افاق. رشید افاق، تفصیلات را سره شریک کړئ. جی بالکل، دا وخت مونږ د پېښور په ملازیو کلی کې ولاړ یو. دلته د ځایي خلکو وینا ده چې د پی ټی آی صوبایي حکومت په ښار کې خو ډېر ترقیاتي کارونه شروع کړي دي. ولې د ښار په اطرافو کې دا حال دی چې په څلرویشتو ګنټو کې صرف دوه ګنټې بجلی راځي. دغه شان د ګیس هم دلته شدید ترین لوډ شیډنګ کېږي. او دې نه علاوه دوی دا خبرې هم کوي چې د دوی سړکونه هم هغسې پراته دي څنګه چې لس کاله مخکې. نو دا وخت دوی احتجاج شروع کړی دی. دا مین چې کوم سړک دی چې کوم پېښور ته ځي دا یې بند کړی دی. دلته
کلی خلک مشران دا را غونډ شوي دي. دوی سره خبرې اترې کوو چې د دوی څه مسلې دي او دا د دوی غوښتنې څه دي او دا احتجاج به تر کومه حده پورې وي. جي زما ناصر خان نامه ده جی. زه د مولادو کلي اوسېدونکی یم. زمونږ ټولو نه غټه ګیله او احتجاج د دې حکومت نه دی او په حکومت کې بیا جی خاص کر د محمود جان ډپټي سپیکر د کفډيري او ورپسې په دویم نمبر د نورعالم خان ایم این ای ورپسې په دریم نمبر د فرید الله خان نه جی او په څلورم نمبر باندې جمشید مولازی نه. دا زمونږ ډیره غټه ګیله ده جی چې په کومه طریقه په کومه سوچ دي مونږ نه ووټ اخیستی او د دې غریبو خلکو نه جی. هغه شی یو سرته ونه رسېدو جی، هغه خبرې سرته ونه رسېدي جی. هغه د مړو ژوندو هغه خبرې تری خو بهتې د منځه وباسو، یا به دی زمونږ مړي لامبول مړي له به دې راتله چې یاره مړی دله مونږ لامبول، یا چې په مولازو کې کوم واقعات شوي دي راښکاره شوي نه دي جی. لکه باقي زمونږ د سړک جی دا حال چې تاسو وګورئ جی، دا لکه د پی ټی آی په لومبي دور کې جی بورډ لګېدلی چې دا سړک مونږ جوړو په چوک کې جی. نن د هغې شپږم کال دی دغه بورډ لګېدو جی، تر اوسه پورې دا سړک نشته جی. زمونږ لکه سهار کې مونږ ته ډېر غټ تکلیف دی جی. ورپسې جی د ګیس چې کم دی جی، مونږ د مولازو کلی چې دی په ګیس کې جی د ټول نه ډومبی افتتاح د مولازو نه شوې ده. هغه چې ګیس مونږ نه تللی جی واپس نه راغلی. صحیح شوله. نو دلته نور هم کسان ولاړ دي، هغوی سره به هم خبرې وکړو. تاسو د بجلی هم خبره کړې ده، تاسو څه کومې نارې لګولې؟ نو آیا بجلی دلته وي نه وي؟ د لوډ شیډنګ څه طریقه کار دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم طارق مشال خان دی، د مولازو اوسېدونکی یم جی. مونږ د مولازو خلک چې دي په دې ګیر چاپېره لسو کلو کې جی د ټولو نه زیات بل ورکوو د بجلی. مونږ ته دا وابډي والا وایي چې تاسو 77% بلینګ ورکوئ. تاسو یقین وکړئ جی، دروغ به په دې کې بالکل نه وایو. زمونږ بجلی جی تقریبا یو میاشت شوه چې دوه تارونو کې د سره شته نه، او په یو کې 130 ولټیج دی، او کله لس ګنټې بعد نیمې ګنټې له راشي او که نیمې ګنټې له راځي اهم جی نیازبي نه یو. پړکه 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 پړکه. مونږ خو د دې غوښتنه دا کوو چې کم از کم د مولازو خلک چې کم دي، مونږ د نورو کلو خبره نه کوو چې کم خلک بل نه ورکوي. تاسو سره پاور دی، تاسو سره پولیس دی، تاسو سره هر یو څیز شته. تاسو راشي جی د هغې نه تپوس کوي جیلونه ته واستوئ. کم از کم مونږ د خپل حق تپوس په دې وجه باندې کوو چې مونږ د بجلی بل ورکوو جی. نو مونږ ته د خپل د بجلی حق کم از کم مونږ ته راکړی شي. ښه، دلته نور هم کسان ولاړ دي. تاسو خو احتجاج شروع کړی دی، خدا راته ووایه چې دا احتجاج تاسو په خپل کلي کې شروع کړی دی. نو آیا ستاسو څه پروګرام